اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة دی تپوس کی ستانه زما پیغمبره مبارد میاشتو کې پدې کې ادب ورکول دی ایمان والو. قل تورته وای زما پیغمبره هي مواقیت للناس دا د میاشت راحتل او د میاشت دا پریوتل دا سدي دا وختونه دي، یعنی د پیجنګلو وخت د پیجنګلو دی د پاره د خلقو. قل تورته وای زما پیغمبره هي مواقیت للناس دا وختونه دي د پاره د خلقو، والحج د پاره د حج. نو مطلب دا دی وی چې دا میاشت وړه بیا غټه شي بیا چې پریوزي نو وړه کیږي. د دې څه مقصد دی؟ الله جل جلاله فرمایي دغه تپوس مکوئ، دا تپوس وکارو چې په دې میاشتو کې حکمت سره چې الله جل جلاله موږ او تاسو ته دا میاشتې ښیي، نو په دې کې حکمت څه دی؟ نری وي بیا ورو غټېږي بیا پوره شي بیا چې کله پرېوتو ته نږدې کېږي بیا نری کېږي. دغه تپوس نو پکار دا پکارو چې مل حکمت فی الاهله، په دې میاشتو کې څه حکمت دی؟ دا تپوس پکارو. الله جل جلاله دا هغه حکمت ښیي. قل اوای زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته هي مواقیت دا دي هغه وختونه للناس د پاره د خلکو، یعنی د وخت پیژنګلو د وختونو پیژنګلو د پاره د خلکو، والحج او د حج د ورځو. وليس البر او نه د نیکي بان تأتوا البيوت دا چې تاسو راځئ کورونو ته من ظهورها د شاګانو د کورونو. دی به حج او عمره په زمانه د جاهلیت کې ان بیا په دروازه نه راتلل، د شاله طرف نه په کور باندې براتلل. وی مونږه ګناهونه چې کم دی اصله چې بیا د کور ته په دروازه را داخل شو نو ګناهونه ورا پورې بیا ونخلي. الله تعالی ته فرمایي دا څه خبره ده؟ د کور په شاره راتلل او په دروازه راتلل د کوسي دا یو شی دی. ولکن البر لیکن نیکی چې ده من اتقا هغه څوک چې هغه ځان بچ کړي د کفر او د شرک نه او د ګناهونو نه، نو دا نیکی ده. واتوا البيوت راځئ تاسو کورونو ته من ابوابها په دروازو د کورونو. واتقوا الله ويريګه د الله نه لعلکم تفلحون دې د پاره چې تاسو کامیاب شئ. وقاتلوا فی سبیل الله او جهاد کوئ په لار د الله جل جلاله کې. کسانو سره یقاتلونکم چې هغوی جنګ کوي تاسو سره. ولا تعتدوا قضیاتې مکوئ. ان الله بشک الله تعالی لا يحب المعتدين نخوغي تجاوز کون کی د حد نه بزیاتې نه شي. وقتلوا یعنی دشمن کا قتل کی نو غوګونه پوزا شونډې دا بتنا نکټ کی شکل بوله نروانی. وقتلوهم او قتل کې دي درا حيث ثقفتهم کم ځای کې چې تاسو بیا مونږ دي درا. واخرجوهم او ابا سيدي لرا من حيث اخرجوكم دا اغه ځای نه چې تاسو راځتلیه د مکه معظمه نه تاسو استلیه نو بس اوس دې سره جهاد وکي اوس دې وباس. وال فتنه د کفر او د شرک اشد من القتل دا ډیر زیاته ده د قتلنا. ولا تقاتلوهم مقتل ويدي لرا عند المسجد الحرام په مسجد حرام کې حتی یقاتلوکم تر دې پورې چې چری دی قتلې تاسو لره فيه په دې مسجد حرام کې نو بیا تاسو هم قتلوي. فین قاتلوکم نو چې چری دی قتلې تاسو لره په دې مسجد حرام کې فقتلوهم نو تاسو هم قتل کړئ. کذالک جزاء الکافر او دا رنګ د بدله د کافرانو. فإن تاو چې چری دی منشو د کفر او د شرک نه فإن الله بشک الله تعالی غفور رحیم بخون کې او مهربان دی. الله ورته کفر معاف کوي. بیا وقاتلهم او تاسو جنگيږئ د دې سره jihad کوي د دې سره حتی لا تکونه تر دې پورې چې باقی پاتې نشي فتنه د کفر او د شرک. ويكون الدين او شدا ټول دین لله خاص الله د پاره. فایر انتاو کچری دی منشو فلا عدوانا نشتر بیا زیادت کول
الا علی الظالمین مگر په ظالمانو باندې الشهر الحرام بالشهر الحرامي اغه میاش د حرمت میاش د عزت بالشهر الحرامي په مقابله د میاش د حرمت او د عزت کې ده والحرمات قصاص اغه عزتنا دا په بدل سره دي په زمانه جاهلیت کې او په ابتدا د اسلام کې څلور میاشتې وي چې په دې کې به جنگ جګړه قتل او قتال دا به منو چې مسلمانانو به مغې ته سنوي او کافر به مسلمانانو ته سنوي هغه غم خادي تپوس پوښتنه به په دې میاشتو کې کوله او که د نورې میاشتې چې کوم دي اته نو په دې کې به د جنگ جدل د یو بل سره بیا جنگ جګړې کولې هغه څلور میاشتې ذی قعد ذی الحج او محرم یو میاشت پکې د بزرګي وه رجب دې کې بیا د جنگ جګړې وغیره دا به پکې منو فمن اعتدى علیکم پس هغه چې زیاتې کې په تاسو باندې فاعتدوا علیه نو تاسو هم زیاتې وکړئ په هغه باندې خو بمثل ما په شان د هغې اعتدى علیکم چې زیاتې کړې ده په تاسو باندې مې چې څومره د سره هغې بد کړي دي بس دغه عمره ورسره وکړئ تاسو به زیاتې مه کوئ واتقوا الله ويرجى الله نه وعلم وپوښه ان الله چې بشک الله تعالی مع المتقین ملګری د متقیانو دی ملګری د پرهیزګارانو دی هغې سره مدد کوي وانفقوا او خرج کوئ تاسو دې کې اوس ترغیب دی انفاق مال خرج کول الله په لار او خرج کوئ تاسو فی سبیل الله په لار د الله کې ولا تلقوا بأيديكم او مغردوئ تاسو لاسونه خپل یعنی ځانونه خپل الى التهلکه هلاکت ته یعنی که تاسو جهاد د پار خپل مال نه خرج کوئ نو تاسو سره د جهاد وسله کمئ کافرو سره به ډېرئ نو بس هغې به تاسو زورور شي نو دا داسې شوله که چې تاسو خپل ځان په خپله هلاکت ته ورکوئ نو داسې مه کوئ بلکې د الله د دین دپاره خرج کوئ واحسنوا او نیکي کوئ ان الله بشک الله تعالی يحب المحسنين محبت لري د نیکۍ کوونکو سره واتموا الحج والعمره او پوره کوي حج والعمره عمره لله خاص الله لپاره فین احسرتم پس که چېرې تاسو منع کړی شوئ لکه مثال موجوده حالاتو کې الله دې حالات برابر کړي دې کرونا وایرس دا مسله چې کوم ده نو حکم هغې دې نه کړی دی چې سخت کال به چې کوم دی نو په حرمینو شریفینو کې په روژه کې تراویح هم نه کېږي او د حج دپاره هم چې کوم دی نو حکم جاري کړی دی چې څو پورې حالات صحیح شوي نه نو حج له به هم خلک نه دې ته ویلی شي احصار که څوک منع کړی شو بند کړی شو د څه عذر د وجې نه فما استیسر من الحج نو هغه چې کوم آسان وي د قربانۍ نه پیغمبر علیه الصلاة والسلام هم منع کړی شی وکړه هغه د حدیبیې په مقام کې چې کله عمرې ته تلله نو د عمرې نه هغې کافرو منع کړه دوی نه به راځئ نو پیغمبر علیه السلام او صحابه کرامو ځان سره خپلې قربانۍ بوتلې وي که چېرې مونږه منع کړی شو نو بیا پې دم لازمیږي نو بس د دم قربانۍ ځان سره بوتلې وي هغه یې هلته حلالې کړي او بیا بغیر د عمرې نه واپس راغلي ولا تحرقوا رؤوسکم او مخره تاسو سرونه خپل یعنی ویښتره سرونه خپلو حتی یبلغ الحج تر دې پورې چې ورسېږي هغه قرباني محله خپل ځای ته یعنی حرام ته ورسي فمن کان منکم مریض هغه څوک چې وي په تاسو کې ناجوړه او به اذان یا په هغه باندې وي څه تکلیف من راسي د سر د هغه یعنی سر نشي خریلی ففدیه من صیام نو فدیه به ورکوي د روژو نه فدیه ده بدله ده من صیام د روژو نه او صدقه یا د صدقې نه او نسکین او یا د قربانۍ نه فاذا امنتم نو کله چې تاسو په امن شوئ نو بیا به د هغې قضا راوګرځوئ دغه عمرې یا دغه حج فمن دا په هغه حالت کې چې کله د لارې نه دی واپس کړی شي لار ورته بند دی تللی شي فمن تمتع بالعمرة الى الحج پس هغه څوک چې فایده یې واغسته په عمرې سره د حج نه دې ته وایي حج تمتع
فمستيسر من الهدي نو هغه چې کم آسان وي د قربانۍ نه قربانی ګرانې یو کار ځانې خو چې قربانی نو بس په حج تمتع په حج قران کې دا د هغې شکریه ده دا قربانی به کیل ده فمن لم یجد پس هغه څوک چې نه مومي طاقت د قربانۍ فصيام ثلاثه ایام نو روزې نیولې 3 ورځې فی الحج په حج کې وسبعه او ورجې دي اذا رجعتم کله چې تاسو را واپس یې کورونو ته تلك عشرة كاملة دغدي لس پورا ذلك لمن لم او دا حکم لمن د پار دا چا دے لم يكن اهلو چې نوی کور والا د هغه حاضر المسجد الحرام په خوا کې د مسجد حرام نو چې دا اغازه اوسیدون کی نه نو دا حکم دای د پار دی اجه دا اغازه اوسیدون کی دی بای باندې حج افراد دی که بای باندې قربانی شته واتقوا الله يرجع دلانا وعلم وپوجه ان الله چې بشک الله تعالی شدید العقاب سخت عذاب ورکون کې دے نافرمان ہوتا